یو رج نبی علیہ الصلوۃ والسلام خواتا یو زنانا رغلا بڑے زنانا وا و نبی علیہ الصلوۃ والسلام تے عرض کرے اللہ رسول ہمارا پارا دعا کا چ اللہ زما مغفرت نصیب کی او ما پا جنت کی داخل کی. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورتا وہ فرمائل چی بوڑھےگانی خزی بخو جنت کی نہ داخلے گی. نو پریشان اشلا پا جھڑا بند اشل اللہ چی بوڑھےگانی بہ جنت کی نہ داخلے گی نو دو بس سکی کل چی نبی علیہ الصلوۃ والسلام وہ قتل چی دا پا جھڑا اشل اللہ پریشان اشل اللہ زنانا. نو بیائی ورتا وہ فرمائل زما مطلب داری چی یو خز با اون دا بوڑے والی پا حالت کی جنت کی نداخلے گی. اللہ بدا زوان کی 30 سال 32 سال عمر بوی دا جنتیانو پدا سی حال کی بدا جنت کی داخلے گی چی دا با زوان وی دا با بوڑے نوی. زما مطلب دارے نو بوڑے والی پا حالت کی با خزا یا سڑے دا با پا جنت کی نداخلے گی. نو دے سر اغا زنانا دیر ازیات خوشحال اشللا بیا پخپل امو خاندل. نو دا سی قسم خوشتبعی دا سی قسم مزاق چاگی که دا مسلمان تزلیل نیوی اغا پوری ٹوخی نیوی اغا پوری خندا نیوی اغا پوری دا سی قسم ٹوخی چاگا پا کی اخپل ذلت محسوس کی اخپل حقارت پا کی محسوس کی نو دا سی قسم ٹوخی بیا جائز دی. او کدا شیزو نا پا کیوی نو بیا دا سی مزاق حرام دی.